Фейсер, Дина Бадба, Бл, Хабл, Малгри, Жульфика, Кепсер, Табелена Варкума, Падала Шируну Банде, че Агяр, Карата Джуркри, Покуруну, Ке Девал, Агяр, Карата Джуркри, Покуруну, Ке Девал, Бората, Самазарде, Покуруну, Ке Девал, او زمون د غریبانو خو دیوال نشته د کور د خلکو په ذهنونو او په زړونو کې دیوال ډېر ذوالفقار کیف صاحب د قلم یو ډېر ښه شهسوار د پښتو ژبې ډېر زیات خدمت ترې الله واغېستو خپل پروګرام کې ورته هرکلی پخې راغلی وایي ډېره زیاته مننه ستاسو او د سیدعلي صاحب د اورېدونکو د ناستو کومو ملګرو د اخترونو ډېر ډېر مبارک شه والله دې داسې اختر خلک کوي بیا بیا راولي ځوان داسې د خدای بیا شرې رام ولري خاص کر دا او بعد چې د پکې او د رب دې کرم وکړي د خپل طرف او د ټولو مخلوقاتو باندې ذوالفقار کیف صاحب د ډېر وخت نه تاسو لیکنې کول بلکې د ډېر مودې راسې تاسو د دراته وای چې د دې افبل اړوالو د سوشل میډیا په پښتون ولس باندې څه اثر وغورځو ښه اثر وغورځو که بد اثر نو سوشل میډیا خو چې ډېر زبردست کار خو ځکه چې زما په خیال د پښتو غزل سره پښتو شاعري سره چې څومره مینه د سوشل میډیا د وجې د عام ولس او خاص کر بیا زموږ د هلکانو پیدا شوه نو زما په خیال زه چونکه مونږ داسې هغه سټیج کې یو چې مونږ دا دواړه دورونه ولیدل که نه د سوشل میډیا نه مخکې دور مو ولیدو او پسته دور مو زما په خیال خو ډېر زیات مثبت اثرات دي خو یو نوی سیس چې سړي ته لاس ته ورشي نو خامخا هغې کې هغه فالټ وي او هغه هغه نه غلطېږي هغه هغه نه خرابېږي نو زمونږ هم د دې کام داسې راغلی چې دی د سوشل میډیا سره دومره میچور نه دي لا نو مسلې شته خو انشاءالله چې یو څو کال تیر شي نو دا به ډېره میچور شي او دا هر څه به نور هم ښکلې شي ډېره بلډه ذوالفقار کیف صاحب خپلو مینهوالو ته بدرسه ورول غواړي جزم غزل څه ډېره داسې کار دی چې په لار راتلم نو سم دوه اکسیډنټ مخې ته راغلي دا ملګری ګوا دی د موټر سایکل په موټر سایکل یو نظم ما لیکل او خودکشي داسې ساده ساده غوندې نظم دی جی جی مثلا به غواړم که لږ اوږد شو خو نظم نو هم کوشش کوم چې تیز کړي دوه شعر سټایل ما ته راځي داسې ساده ساده غوندې راځي ښه ته څه خبرې که نه سرخطې دي خودکشي ای ته څه خبرې که نه تا ته څه پته شته دی هغه بابا چې په اوبو به یې بېته هغه مورجانه چې سهار او ماښام ستا د راتلو لارې ته تل یې کتل هغه خورجانه چې په زړه باندې یې ډېر ارمانونه وو ډېر خوبونه به وو د هغې پلار ملا ماته شوې ده اوس هغه په هسکه غړۍ نه ګرځي اوس هغه دردونه ډېر ځپلی دی اوس هغه مورجانه چې سیالي هم نه کوي هغه سیالو نه پاتې شوې ده اوس هغه وړو بچو ته وګوري نو په کې د مشر زوی سیاره وویني دې دواړو کله چې به خوب لیدلو د هر یو خوب تعبیر به ته خطرې دوی چې به کله سپین سبا کتلو د هغې نور او رڼا ته به ویدل د دوی د ژوند د ټولو ستړو شاته ته به دمه ته به سکون وي د دوی ای ته څه خبرې که نه تا ته څه پته شته دی ای د مور د سترګو توره د بابا د زړه ټکوره د خپل ورور د مټو زوره خور دې پاتې شي سرتوره ته چې داسې کوې داسې ملک سوچ خو هم پکار دی د سزا د څه خبرې داسې کم جرم یې کړی ستا په هر ارمان قربان خپل اوږې و نه هر و خو ته موړ یې تل ساتلې خپل شلېدلې پیزارونه خپل ګنډلې کمیسونه ستا پیزار به ګلورینه ستا لباس به بخملینه خپله سرو غرمو کې منډه خو تا یخ سوري ته غواړي خپله ګرځي مزدورو ته خو تا لوی افسر چې غواړي خپله لوړې نه کوم دو دې خو تا اوږې دې نه شي خپله هېڅ یې نصیب نه شو وستا ښه نصیب چې غواړي که یې ته به وي بیمار وي خو لګیا به په سکار وي تا د سکول نه پاتې نه کړي مدرسې ته دې هم لېږي زړه کې دومره غوندې وایي چې افسر به ته جوړېږي خو ناڅاپه یوه چغه شي قیامت شي په دی راشي نه په توره ګناه پوهه نه له سپین ګناه خبر وي ټول خوبونه یې ایره شي محلونه یې تاله شي لا یې ماته شي کږه شي خوب یې تړې وړې لاړ شي خواري ټوله اوبه یوسي پاتې هېڅ ورسره نه شي ګنګوسې وي چې ګونېږي خلک خپلو کې غورېږي بس قیامت وي هر څه یوسي نو ګوله دومره درته وایم زړه دې څه غواړي نوکا ته د چا د سترګو تورې
ته د چا د زړه ټکور یې، ته د ورور د مټو زور یې، ته د مور د زړه ارمان یې، پټه د خپلې خور یې، پټه د خپلې ذوالفقار کیف سے بھی تاب سے ڈیر مطلبی ڈیر پندور نظم ہو رہے تھے.